علیکم ملګرو د الله نو امید لرم چې روغ او جوړ به تر او تازه به الله مخ ساته الله ټول مر خوشاله ساته ملګرو نننه ویډیو په یو سکیل باندې جوړوم زما ډیر ملګری او زما ډیر دوستان ما د میسجونه کی چې زمونږ لاس تیزی کی نه زمونږ پر رباب کې مزیداری نشته زمونږ پر رباب کې خون نشته زر د ملګرو یو خبره کوم لکه ډیر ملګری په دې سکیلونو باندې چې څوک په سکیل نه پوهیږي نو هغوی په سکیل باندې خپوي خو سکیل د رباب بنیاد دی بلکې د رباب نه د غونډې موسیقي سکیل بنیاد دی سکیل لازمی پکار دی چې ستا په لاس کې رچو جوړول ستا په لاس کې تیزوالی ستا په لاس کې میلوډي میلوډي خوږوالی ته وي رچو ام هغه چې مطلب ستا لاس تیز وي او ته پې دغه کولی شي که نه چې ته پې تیز تلې په یو سرګم یا په یو پلټه باندې ته تیز تلې او راتلی شي ګوره الله په دې کې نه جوړیږي سارې ګا مپا دا نیسه چې بس تا دا اوغږ او دې کې دا لاب شو دا لاب نه دی لاب کې به ته داسې ښکلې ښکلې نوټس لګې الله هغې بس تا لاب مزیدار کېږي او ښکلې کېږي با بعضې بعضې وخت په راک کې استادان کچه پړدې مو لګي مطلب دا هغه راک بار وځي خو واپس بیا اکا راک ته راشي دا د راک د رچو د جوړولو دپاره چې خوند کی او مزیداری کی دا سکیل دی خو اوس مونږ زمونږ چې کوم ملګري دی هغې دا په کار دی چې څنګ په دې دوو ګوتو کې سوره زوري سوره دمی چې د دې دوو ګوتو دم ام هغه شان پوخ کی ګوره ګمک په دې څلورو ګوتو باندې وځي په ګمک کې به خامخا دا دا ګوتې دا درې ګوتې به پکې استعمالیږي دا ګوته د ګمک نه لرې ده بله خبره دا د ملګرو چې ضرب په دې درېو ګوتو باندې جوړیږي ورت په دې درېو ګوتو باندې جوړیږي په دوو په دې په دې باندې هم جوړیږي په دې درېو خو لکه دا ګوته چې ده د دې په منځ کې فاصله لږه ده دی او د دې د دې ګوتې او د دې ګوتې نه دا هغه ځای ته رسي نه اوس دلته نه ته ګمک جوړې ور اوباس نو دلته دا ګوته راځي اوس دا ګوته دلته دا نه راځي خو د ورد او د ضرب او د ګمک د عربک د دین علاوه مخکې الټه سیده تاسو له پکار دی چې الټه سیده پر رباب نن سبا ټول داسې شوی چې الټه سیده دی هغه پخوانی مطلب زمونږ هغه استادانو غټ غټ استادانو پخوا هغې ډېر محنت یې کړې ډېر خوارې ډېر کړاوونه ډېر تکلیفونه خو د هغه ساده رباب هغه دور ختم شوی دی مطلب ډېر خلک یې اوس نه دغه کی چې څوک ام ماله خو چې څوک راغلی دی نو مان دا تپوس کیږي الټه سیده الټه سیده ما خپل هم د خپل استاد نه یاد کړي زبر استاد نه الټه سیده او زیات کر استادان اوس الټه سیده رباب غږي د الټه سیده رباب خوند هم ډېر دی مزیداری هم ډېره ده او تیزوالی پکې هم ډېر دی دا سکیل دی اوس دا صرف د ګوتو د دې دوو ګوتو دم د پخولو دپاره دا ماته زما کم از کم زه ما د یو سلو خپل ملګرو میسجونه کړي هغې به راته دا فرمایش کړی چې زمونږ د دې دوو ګوتو دغه د دې دم نشته نه دا زه د هغه ملګرو دپاره د سلو نه به راته زیاتو ملګرو فرمایش کړي بلکې دا زما چې سوره مینوال دی سوره زما کتونکي دي سوره زما ملګري دي په دې چینل کې دي یا ما سره په فیسبوک کې دي او دا سکیل هغې نو دا لازمی دی دا زه تاسو ته په پاس موشن کې هم غږوم په سلو موشن کې هم غږوم او بل دار دې ځای نه دلته نه بیر وي دلته نه دا بیر وي دا زه ستاسو دپاره ریکارډ کوم او ستاسو دپاره بیا اپلوډ کوم تاسو په ډېر څه باندې منظور کړئ انشاءالله نور به هم ستاسو فرمایشونه موږ سر په سترګو باندې پوره کړو کوشش به کړو چې ستاسو فرمایش رانه پاتې نه شي دا ګوره پاس موشن کې اوس ګوره زه تاسو ته دا په سلو موشن کې ریکارډ کوم په الټه سیده باندې الټه سیده زه به تاسو ته پوره د دې ډیټیل خیم چې د دې الټه سیده خو پیدې ډېرې زیاتې دي چې په دې دوو ګوتو کې ستا دم پوخ شو په دې دوو ګوتو ستا دغه اوښ ګوره رباب څلور پړدې دي او څلور ګوتې دي لازمی به دا استعمال وي ګوره سا ری Thank you.
دل تنا ګورا اول دسی د باندې دا بسنګ راځي تاسو ملګرو زما دې لاس ته ګورئ ما دلته نه رباب غږیږي نه خو ستاسو د زده کړې دپاره زه کوشش کوم چې ستاسو زده کړې چې تاسو ته زما دواړه لاس کاری په ویډیو کې ګوره دلته دا دوه ګوتې ولګېدې په دې کې هم دا دوه ګوتې ولګېدې دلته به بیا دا منځه ګوته لګوي ډیر زیات پی دی دي او ډیر زیات د خپل رباب نه بخون والے خدا ګوت په دی چې ما په کوم پردو باندې ګوت کې خو دی په دی پردو باندې د خپل ګوت اموخته کې دا اوس ګور ملګرو زه تاسو دل دی وړو کې غوند شه یو وړو کې الاپ کوم د دې غانه چې دل د نه بیر وسنګ جوړږي لازمی دا سکیل ستاسو لپاره ضروری دی ان شاء الله راتلونکي وخت کې نورې ویډیوګانې هم را روانې دي او په دې باندې تاسو ریاسلو کې دا په ډیر څه باندې منظور کې والسلام.